په مال کتاب کې د موټر چلولو د تیوري درسونه د لوستلو لپاره تاسو به په دې کتاب باندې کلک وکړه. دا کتاب چې دا ټول پیوه ځکه چې 2 فاصله ده، ټول پیوه وخت کې نه نشریده، نه شوی خپرولی چې تر څو تاسو ولولی لکه نورمال ډول نور کتابونه چې تاسو ولولی داسې تاسو دا نه شئ لوستلی. که چیرې دا بټن هم کلیک کړئ نو تاسو ته به یوازې یوه پاڼه معلومات راشي چې تاسو کولی شئ هغه ولولی، او معلومات چې وایي چې موږ دا کتاب په برخې برخې خپور کړی دی. نو د دې لپاره چې ټولې برخې وګورئ نو په دغه قسمت کې د کتاب برخې دي، په دې باندې به کلیک وکړئ. په دې باندې چې تاسو کلیک وکړو دلته د سر نیولې د موټر د موټر تیوري 0-1 دا درس دی، یعنی لومړی درس دی، لومړی فصل دی. تاسو کولی شئ چې دا ولولی، د دې لوستل د لومړی فصل دی. هو همدا ډول باندې تاسو کښته لاړ شئ هم تر 2 فصله پورې چې آخري فصل دی. تاسو کولی شئ دا دلته په دې ځای کې ولولی. که چیرې کومه پوښتنه یا نظر هم درلودو کولی شئ چې یو نظر دلته ولیکئ، یا پوښتنه وه یا کوم نظر هم درلودو کولی شئ دلته یې واستوئ او ولیکئ. هیله ده چې د کتاب نه خوند واخلئ او ښې نمرې پکې واخلئ او ښه لیسنس، زر تر زره لیسنس واخلئ. ښه وخت.